دنا نورجي مهم خبر. مجاهد له اقتصادي پلاوا تیر شل کال کې افغانستان کې هیڅ بنسټیز کار نه دی شوی. سلام ستړي مشي وخت مو په خیر په مخ لري. دنا زه مهم خبر تام نن کتن کو پورا حل سره ویډیو کې وګوره او کچیر مو زموږ یوټیوب چینل نو سبسکرایب کړئ نو هم د اوس افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو حکومت و انزبی الله مجاهد د دغه ډلې تر واک لاندې ملټلیزن سره په خبرو کې ویلي چې تیرو شلو کلونو کې فساد دود ګرځېدلی و او افغانستان کې هیڅ بنیادی او اقتصادي کار نه دی شوی. هغه دغه راز ویلي چې دوی اوس مهال په افغانستان کې د انسان تختونکو نشه یي توکو او خپلسریو بندونه له منځه وړي او د فساد بشپړ مخنیوی یې کړی دی. د مجاهد په وینا دوی اوس مهال بودیجه او له خپلو عوایدو ترتیبوي او شاوخوا 1 میلیون دولتي کارکوونکو ته پر خپل وخت تنخواوې ورکوي. دغه طالب ویان ټینګار کړی چې امنیت یې تامین کړی او اوس یې ټول فوکس پر اقتصادي او پرمختیایي برخو دی. دا د نن ورځې چمتو کړی خبر تر بیخې چارې ښه وخت.